حکومت د سیاسي تفاهم لیک د دوه کلنې مودې پای ته رسېدل. په اروزګان کې د امریکایي ځواکونو په هوایي برید کې د څو پولیس سرتېرو په شهادت رسېدل. او د ترکیې ولسمشر وایي امریکا په سوریه کې د جنګیالیو ډلو ترمنځ دوګونی چلند کوي. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 2015 نوي کال د وږي میاشتې 9 نیټه ده چې د روان میلادي کال د سپتمبر میاشتې له 19 نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرنه. د ملي اول حکومت د سیاسي تفاهم لیک د لاسلیک کېدو دوه کلنه کاري موده پای ته ورسېده. د محمد اشرف غني او عبدالله عبدالله ترمنځ دغه سیاسي تفاهم لیک دوه کاله وړاندې په دې شرط لاسلیک شو چې د اساسي قانون لوی جرګې له دایرېدو وروسته به اجرایه ریاست پر صدراعظمۍ بدلېږي او د اصلاحاتو لپاره به جوت ګامونه اخیستل کېږي. حقوقي شنونکي وایي د وږې میاشتې له 9 نیټې وروسته اجرایه ریاست په بشپړ ډول خپل مشروعیت له لاسه ورکوي چې دغه چاره د ملي یووالي حکومت دوام هم تر پوښتنې لاندې راولي. د حکومت سیاسي مخالفې ډلې له روان وضعیت څخه د وتلو لپاره د لوی جرګې او یا هم د موقت حکومت وړاندیز کوي. پوره دوه کاله وړاندې د ټاکنو د پایلو پر سر د محمد اشرف غني او عبدالله عبدالله ترمنځ له ناندریو او جدي ګواښونو وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری کابل ته په خپل سفر کې د دې لانجمنې ستونزې حل راویست او د امریکا په سفارت کې د ملي والی حکومت د طرحې له نهایي کېدو وروسته دغه سند په ولسمشرۍ ماڼۍ کې لاسلیک او ولسمشر غني په خپل لومړي فرمان کې د اجرایه ریاست د ایجاد حکم ورکړ. د دې سند پر اساس حکومت مکلف و چې په دوو کلونو کې د اجرایه ریاست پوست ته د مشروعیت ورکولو لپاره د اساسي قانون لویه جرګه راوبولي او د اصلاحاتو لپاره جوت او کوټلي ګامونه پورته کړي. د وږې په 9 نیټه د اجرایه ریاست رامنځته کېدو دوه کاله پوره شول. د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب عبدالله پلویانو په زور د ډاکټر صاحب اشرف غنی او د ده د پلویانو څخه په زور د حکومت اخیستی و. د دوه کالو دپاره په دوه کاله کې وخت پوره سولو. نور اجرایه ریاست کوم قانوني بڼه نه لري، غیر قانوني دی. ریاست اجرایه بحث دی، یو فرمان باندې رامنځته سو، په یو تفاهم باندې رامنځته سو، دوه کالو لپاره رامنځته سوی ده، وخت په تکمیلیدونو باندې ده او تر اوسه پورې دغه بست کومه نتیجه هم نه ده ورکړې او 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 کومه لاسته راوړنه موجود نه ده. باید ورباندې سیاسیون بحث وکړي، باید ورباندې رئیس جمهور تجدید نظر وکړي. د حکومت مشروعیت نه اول ونه وستی دا چې دوه کاله بعد خو که دوی ووایي که نه وایي، دوی خپله به دې ته مجبوره کېږي چې زموږ مشروعیت نور د سوال لاندې دی. موږ د افغانستان د خلکو د عدم اعتماد سره مخامخ یو. خو د حکومت لومړني دوه کلونه د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ له ناندریو ډک وو او د واک پر سر د دوه انتخاباتي ټیمونو لانجه یو کال د کابینې د معرفي کولو پر وړاندې خنډ شوه. په هیواد کې د سولې ټینګښت، د مسلکي ادارې رامنځته کول، د فساد پر ضد مبارزه، ټاکنیز اصلاحات او د اساسي قانون لویې جرګې لپاره د ولسوالیو شوراګانو او پارلماني ټاکنو ترسره کول د حکومت لومړنۍ ژمنې وې. خو آیا حکومت د خپلو لومړنیو ژمنو په ترسره کولو کې بریالی و؟ حکومت وحدت ملی تا حال رفاقی دید مشروعیت قانونی بود از ابتدا به اساس توافق دو تیم انتخاباتی و بر اساس فشار امریکایی ها ایجاد شد و مردم افغانستان هم بنا به اکثر مصلحت هایی که دوری از تنش و بحران و رسیدن به اصول ثبات از این حکومت سکوت کرد، در برابر تحمیل، در برابر مصلحت سکوت کرد و تن به این مصلحت داد. اما متاسفانه عمل کرد حکومت وحدت ملی در طول 2 گذشته نشان داد که حکومت فاقد ظرفیت، توانمندی و صلاحیت های لازم برای نمایندگی است مردم افغانستان. حقوق پوهان وایي اوس مهال چې حکومت خپل مشروعیت له لاسه ورکړی، باید د خلکو عمومي اجماع ته مراجعه وشي. له بده مرغه باید ووایو چې نه، دوی په دې توافقنامې په اجرا کولو کې ناکامه شوي دي او دوی ونتوانېدل چې دا کار وکړي. نو له سیاسي لحاظ نه د دوی موده
کم تعهد چې دوی کړی وه هغه ختمه ده. بهتره ده چې مونږ بېرته خپل اصولو ته مراجعه وکړو، خپل اصولو کې وګورو چې څنګه د دې یو مشروعیت ترلاسه کولی شو چې هغه بیا دغه ناخوالو چې ورسو سره مخامخ یو د دې ناخوالو حد اقل که د پای ټکی ورته نشي کولی یو امیدواري پیدا شي چې مونږ به ښو برخو ته انشاءالله رسي. عام خلک وایي حکومت له خلکو سره خپلې کړې ژمنې له یوې مخې هېرې کړې دي. یک سوال دارم از جناب دو بزرگوار، جناب آقای غنی و عبدالله. شما وعده هایی که پیش از انتخابات داده بودین کجا شد؟ شما همیشه به باد فراموشی سپردین. سلو که دیش بساده مشکلات تا میشاره نده شوی، مشکلات نده حل شوی. فساد لمنز ولال نه، لاوس هم فساد شده که مبارزم شویده پا کچه نده چه دوی جمنه کرده با. خو اوس چې ملي یووالي حکومت خپل نسبي مشروعیت هم له لاسه ورکړی، د نظام د پایښت لپاره باید څه وشي؟ د حکومت سیاسي مخالفې ډلې د موقت حکومت رامنځته کېدل او یا هم د لویې جرګې رابلل له دې وضعیت څخه د وتلو لپاره یوازینی انتخاب بولي. موقت حکومت یو د حل د لارو نه ده. موقت حکومت په حقیقت کې په شاتګ نه دی، بلکې د استحکام دپاره یو قدم شاته کې خودل دی چې موږ د قانون د منلو یو مرحله رامنځته کړو. فعلا افغانستان د قانون نه منلو په مرحله کې دی او دا حکومت قوانین نه شته تطبیقولی. به خاطر از اینکه حکومت مشروعیت پیدا کنه و قانونمند شوه، ما لوی جرګې قانون اساسی را پیشنهاد کردیم که باید دایر شوه و در او هم ریاست اجرایه هم موادات دیگه که باز انمو به شکل قانونی و قانونمند شوه. د سیاسي تفاهم لیک پر عمل کېدو د څار ځانګړي کمیسیون رئیس پیوای چې سره له دې چې دواړه لوري د توافقنامې په عملي کولو کې پاتې راغلي، خو حکومت د اساسي قانون پر اساس د 5 کلنې دورې لپاره رامنځته شوی دی. کردم حکومت برای یک دوره است که همون 5 سال است، منتها همین حکومت 5 ساله، حکومت وحدت ملی، همین حکومت 5 ساله باید در طی 2 سالی کارا انجام میداد، این وظایف خانگی خر انجام میداد. ولسمشری مانی په دې تړاو له څه ویلو ډډه کوي، خو اجرایي ریاست وایي که د دې ادارې د مشروعیت پوښتنه راپورته کیږي نو د ولسمشری څوکۍ هم ترې مستثنا نه ده. تر څو پورې چې لویه جرګه نوي دایره رسوي او د ملي یووالي د حکومت د افغانستان د نظام په رابطه یې چې کوم نوه نظام یې فیصله نه وي کړې، د ملي یووالي حکومت که 2 کاله وي، 3 کاله وي او یا ټوله موده، یعنی دا ټوله دوره دا 15 کلنه دوره دا به پوره کوي. بحث پایان کار دولت وحدت ملی هر روزی که ای بحث مطرح شوه، ای بحث مربوط به ریاست جمهوری و ریاست اجرایی است. این رقم نیست که مثلا شما و در یک مرحله برسین که باز ریاست اجرایی به خاطر از این که مثلا دولت وحدت ملی وظایفش انجام نداده لغو شوه و ریاست جمهوری سر جاش بنه. ملي والی حکومت داسې مهال خپل نسبي مشروعیت له لاسه ورکوي چې هیواد له امنیتي، سیاسي او اقتصادي پلوه له جدي ستونزو سره مخ دی او د کارپوهانو په وینا د اوسني حالت دوام به وضعیت نور هم خراب کړي. په اروزګان ولایت کې د امریکایي ځواکونو په هوایي برید کې 8 پولیس سرتیري شهیدان شوي. ځایي چارواکي وایي چې دا پیښه د یک شنبې په ورځ ناوخته د مرکز ترینکوټ ښار اړوند د کندهار په لویه لاره د څاګۍ په سیمه کې رامنځته شوې ده. بل پلوه په ولسي جرګه کې د اروزګان استازي وایي دا ډول پیښې په تکرار سره رامنځته شوې خو افغان حکومت یې پوښتنه نشي کولی. امریکایي ځواکونو د اروزګان په مرکز ترینکوټ ښار کې د پولیسو پر وی پوستي بمبار کړی او 8 پولیسي شهیدان کړي دي. د اروزګان د لویې لارې د ساتنې د کنډک مسؤلان وایي چې امریکایي ځواکونو په یاده سیمه کې د دوی پر وی پوستي پرله پسې 2 ځله بمبار کړی دی. د دوی په وینا لومړی په یوه پوسته بمبار وشو او یو پولیس پکې شهید شو، خو وروسته چې سیمې ته نور پولیس ورغلل دوهم ځلې بیا بمبار وشو او 9 نور پولیس سرتیري هم پکې شهیدان شول. نوم یې تورجان دی، موږ خپله په دغه پوسته کې وو چې اوله پلا جوړ په دې خوا سره واوښتله، زموږ پولیس یې په شهادت ورسوي. موږ بیا دا وو زړه راته وویله چې ته ونسي دا شهید راکښته کړو. دوم ټپال د دغه چلونګر د طرفه سه بنګه کې بیا واری پر وکړي چې زموږ دا نور پولیس یې په شهادت ورسوله.
د اوروزګان د لوی لارې د کنډک کمانډان وایي چې په نږدې سیمو کې وسلوال طالبان میشتي او سپین بیرغونه رپیږي، خو بیا هم تیارو د دوی پر پوستو بمبار کړی دی. د نوموړي په خبره دا برید په قصدي توګه ترسره شوی دی او که ولسمشر پوښتنه ونه کړي مسؤول به خپله ولسمشر وي. او د دغې پوستې څخه 800 متره لیرې د لمر ختو خواته دښمن دی، په عامه ولاړ دی، بیرغونه دی. دا چې د ډنبر په غاړه پوسته ده، پخه پوسته ده، لنجر د حکومت ولاړ، بیرغونه ولاړ، او دوی راځي دا پولیس بمباروي. دا داسې لکه دستوري کار چې سوی دی، دا داسې نه دی چې سهوه سو سهوه سو، هر ځای چې دی کار وکړي موږ سهوه سو. هغه عاملین چې هر شی دا کار کوي باید په سزا ورسول شي، که نه یې دا رئیس جمهور خپله دا کارونه کوي. بل پله په ولسي جرګه کې د اوروزګان استازي وایي دا ډول پیښې په تکرار سره رامنځته شوي دي، خو حکومت یې پوښتنه نشي کولی. دوی خبرداری ورکوي چې دا ډول پیښو تکرار به بدې پایلې ولري. حکومت وایي چې په پوسته کې دي ویشتلي دي، حکومت وایي په یونیفورم کې دي ویشتلي دي، او ته وا پر سړک په شخصي کالو کې دا ته نه ملامت. هغه دوه اویا کسه چې په دې راوت کې بمبار کو، هغه څوک ملامت چې ښځې په کښې کې وې؟ 130 نفره چې دي په شاولي کوټ کې بمبار کو، 14 دانې ماشومان چې دي په لغمان کې بمبار کو، زموږ بسته قطه د اردو چې دي په لوګر کې بمبار کړل، هغه څوک ملامت؟ دا ښکاره خبره ده. راسه چې رښتیا خبره سره وکړو، امریکایان قصدا دا کار کوي. په کابل کې د امریکایي ځواکونو یوه ویان هم ویلي دي چې د دوی ځواکونو پرون په ترینکوټ ښار کې هغه مهال هوایي برید وکړ چې یوې ډلې وسلوالو پر افغان ځواکونو وسلوال بریدونه کول. د یادولو ده چې تر دې مخکې هم د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د امریکایي ځواکونو په هوایي بریدونو کې یو شمېر افغان سرتیري شهیدان شوي دي. عبدالله عبدالله وایي په کورنیو جګړو کې ټولې ښکلې ډلې له خپلو کړنو ناراضه دي، خو د هغه په خبره لا هم پر افغانانو تحمیل شوې جګړه روانه او د پراخېدو په حال کې ده. د حکومت اجرایه رئیس د وزیرانو شورا ته وویل چې له حزب اسلامي سره د سولې په نهایي شوې طرحه کې یوه ماده هم د ملي ګټو پر خلاف نه ده، او حزب اسلامي ته ډاډ ورکوي چې په افغانستان کې هیڅ ډله هم د سولې د مذاکراتو مخالفت نه کوي. عبدالله وایي چې حکومت هم اړ دی تر څو په هوکړه لیک کې پر شوو توافقاتو په جدي توګه عمل وکړي. ظاهرا په ملي یووالي حکومت کې شریک دوه ټاکنیز ټیمونه د سولې په خبرو کې هم له یو بله د امتیازاتو اخیستو او په خپلو پلویانو کې د له لاسه تللی محبوبیت د اعادې په هڅه کې دي. له دوه اونیو را په دې خوا ارک او اجرایه ریاست له حزب اسلامي سره د سولې هوکړه لیک د وروستي کېدو په تړاو بېلابېل پیغامونه ورکوي. په داسې حال کې چې ولسمشر غني د اختر د لمانځه پر مهال په زغرده وویل د هر هغه چا پر وړاندې به ودرېږي چې د سولې د خبرو مخه ډب کوي، و اجرایه رئیس بیا وایي چې په هیواد کې هیڅوک د سولې د خبرو مخالف نه دي. با هر کسی که امضا میشه باید اونو مطور با تعهد قوی باید عمل صورت بگیره. فردا اینیست که ما چون از طرف دولت امضا شوه، ما میگم که اگر دولت بازی موافقت نامه را نادیده گرفت باز خیر است، اما طرف دیگه اگر گرفت باز ما جنگ میکنیم، دوام میکنیم. نه، یعنی روش و رفتار ما بوده. ټاکل شوی وه چې له حزب اسلامي سره د سولې تړون له اختر یوه اونۍ دمخه لاسلیک شي او وروسته بیا د اختر ورځو ته وځنډول شو، خو ظاهرا له خپلې کورنۍ سره د اختر ورځو تیرولو په موخه هند ته د اجرایه رئیس د تلو له امله د درېیم ځل لپاره د دغه تړون په لاسلیک کې ځنډ رامنځته شو. خو عبدالله عبدالله وایي چې له حزب اسلامي سره د لاسلیک کېدونکي تړون یوه ماده هم د ملي ګټو خلاف نه ده. هیڅ نتیجه ای در می موافقتنامه چیز وجود نداره که خلاف منافع مردم افغانستان باشه. ایره ما با اطمینان برتان میگم. البته تطبیق موافقتنامه باز او قدم های بعدی دیگه است که در اون باید با جدیت و با احساس مسئولیت عمل صورت بگیره. ما چیزی در اون موافقتنامه نمیبینم که خلاف منافع مردم افغانستان بوده باشه. عبدالله وایی د کورنیو جګړو پر مهال د تنظیمي جګړو عقده پای ته رسېدلې، ځکه د هغه په وینا په کورنیو جګړو کې هیڅ کیله ډله د دغو جګړو له پایلو راضي نه ده. در جنگ هم بودیم در زمان دولت اسلامی افغانستان، اما که هیچ کدام راضی نیستیم از جنگ هایی که در او زمان صورت گرفت در بین خود مردم افغانستان. عواملش هم معلوم بوده، عوامل جنگ، بعضی از عوامل جنگ تا امروز هم حاکم است. تا امروز هم متاسفانه یک جنگ است که بالای افغانستان تحمیل شده. عبدالله عبدالله وایی چې له دوه کلن بحث وروسته له ولسمشر سره د ټاکنیزو اصلاحاتو په برخه کې نتیجې ته رسېدلی، او په راتلونکو ورځو کې به په دې برخه کې نور پرمختګونه هم وشي. د ملي ثبات ټولنه د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ
د سولې تفاهم لیک د لاسلیک کولو غوښتنه کوي. د دې ټولنې رئیس وایي سره له دې چې له حزب اسلامي سره مذاکرات په نهایي پړاو کې دي، خو یو شمېر ډلې د خپلو شخصي ګټو د خوندیتوب لپاره د یاد تفاهم لیک د ځنډولو هڅې کوي. د ملي ثبات ټولنه همداراز د ټاکنو د حوزوي سیستم ملاتړ کوي او وایي چې حکومت باید تر کوم فشار پرته د دې سیستم عملي کولو ته لاره واره کړي. د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د سولې تفاهم لیک له نهایي کېدو سربېره هم د دغه تفاهم لیک د لاسلیک کولو برخلیک نه دی روښانه شوی. که څه هم د حکومت اجرایي رئیس له حزب اسلامي سره د سولې تفاهم لیک له نهایي کېدو خبر ورکوي او وایي چې هیڅ څوک د دې خبرو مخالفت نه کوي، خو په دې ځای کې د افغانستان د ملي ثبات ټولنه وایي چې یو شمېر کړۍ د دې توافق لیک د لاسلیک مخه نیسي. د ملي ثبات ټولنه له حزب اسلامي سره د سولې د خبرو ملاتړ کوي او وایي هر هغه ډله چې له حزب اسلامي سره د سولې د خبرو مخالفت کوي څېرې باید ملت ته په ډاګه شي او په نظام باندې غږ کوو چې هر هغه څوک چې د صلح مخالفت کوي هغه ولس ته وروپیژني. په نظام باندې غږ کوو چې با قوته پښې مو کلکې کړي د صلح په مورد باندې. موږ سترګې په لارو چې حکمتیار صاحب افغانستان ته راسي. حکمتیار صاحب هغه خپله سیاسي مبارزه د یو مشروع لارې څخه مخته ویسي. د ملي ثبات ټولنه وایي چې حکومت باید د سولې په برخه کې په جرات اقدام وکړي او له نړیوالو هم غواړي څو په دې برخه کې صادقانه همکاري وکړي. ضیاءالحق امرخیل وایي هغه ډلې چې ګټې په جګړه کې نغښتې دي په یوه ډول د دې بهیر د سبوتاژ هڅه کوي، خو له حکومته غواړي څو دغو فشارونو ته تسلیم نه شي او له حزب اسلامي سره د سولې تفاهم لیک لاسلیک کړي. ځینې مافیایي کړۍ د صلح مخالفت کوي، ځینې ډلې ټپلې د صلح مخالفت کوي، ځینې قومي تجاران د صلح مخالفت کوي. دوستانو دوی نه ګیله نه ده پکار، ځکه دوی په دې پوهیږي که په افغانستان کې صلح راسي دوی نور په ولس باندې ځان نسي تپلی. که په افغانستان کې صلح راسي د دوی نور شتمنۍ نه زیاتیږي. که په افغانستان کې صلح راسي دوی غصب نسي کولی. که په افغانستان کې صلح راسي دوستانو عدالت تامینیږي. د ملي ثبات ټولنې رئیس چې یو موده د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشأ رئیس په توګه هم پاتې شوی، د ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنو کې ځنډ د اندېښنې وړ بولي. ضیاءالحق امرخیل وایي د ټاکنو د حوزوي سیستم له طرحې ملاتړ کوي او پر حکومت غږ کوي چې د حوزوي ټاکنو لپاره چمتووالی ونیسي او په دې برخه کې هیڅ کورني او بهرني فشار ته غاړه کښېنږدي. په واخرو کې کوم تقنینی فرمان چې رئیس جمهور صادر کړی ده چې په هغې کې یو بحث سوی ده، په هغې کې غوښتنه سوې ده چې حوزې د انتخاباتو د وړی سي، حوزې د انتخاباتو د کاندیدانو په سر باندې سي، یا د تک حوزهیي سي، یا د نور هم وړی سي. بنان په دغه برخه کې ملي ثبات خپل دریځ داده چې موږ د وړو حوزو حامی سو، د هغې لپاره کافي تخنیکي دلایل لرو. د ټاکنو پر حوزوي سیستم څرګندونې داسې مهال دي چې د ولسمشر دویم مرستیال د ټاکنو د حوزو ټاکلو مسؤلیت د انتخاباتو خپلواک کمیسیون ته ورکړی، څو د نفوسو په تناسب د عمومي نمایندګۍ تامینول او د عادلانه نمایندګۍ اصولو ته په پام د حوزوي انتخاباتو لپاره ټاکنیزې حوزې وټاکي. د ولسي جرګې غړي وایي حکومت د بروکسل کانفرانس ته پوره تیاری نه لري. بروکسل ناسته ته د تیاری په تړه ولسي جرګې د دوشنبې ورځې غونډې ته د مالی او اقتصاد وزیران ورغوښتي وه، خو د ولسي جرګې غړي انتقاد کوي چې حکومت د سیاست، اقتصاد او امنیت په برخو کې په خپلو ژمنو کې پاتې راغلی، نو د کومو لاسته راوړنو په اساس د بروکسل غونډې له ګډونوالو د مرستې غوښتنه کوي. د وکیلانو په وینا حکومت د فساد پر ضد مبارزه کې پاتې راغلی او د پخوانیو ژمنو خلاف نه یوازې دا چې له دغې پدیدې سره مبارزه نه ده شوې، بلکې لا یې زیاتوالی موندلی دی. په داسې حال کې چې له افغانستان سره د نړیوالو مرستو په تړاو د بروکسل کانفرانس ته له دوه اونیو کم وخت پاتې او افغان حکومت په دغه کانفرانس کې د ګډون لپاره د پوره تیاری خبر ورکوي، خو ولسي جرګې په دې اړه د معلوماتو ترلاسه کولو لپاره د دوشنبې په ورځ خپلې عمومي استجوابي غونډې ته د مالی او اقتصاد وزیران ورغوښتي وو. وکیلان انتقاد کوي چې حکومت د بروکسل کانفرانس ته پوره تیاری نه لري او د افغانانو د وضعیت د ښه کېدو په تړاو له نړیوالو سره په کړیو ژمنو کې حکومت پاتې راغلی دی.
دوی وای په داسې حال کې چې امنیتي وضعیت تر پخوا بدتر شوی، فساد هم زیات شوی او د سیاسي بې ثباتۍ له وجې افغانان هر ورځ قرباني ورکوي، نو حکومت د کومو لاسته راوړنو په اساس د بروکسل په نړیوال کنفرانس کې ګډون کوي؟ در عرصه بهبود امنیت و ثبات سیاسی ما و شما میفهمیم که کل مردم افغانستان میفهمه که وضعیت امنیت و ثبات سیاسی از هر زمان دیگر در طول 15 سال گذشته فعلا بدتر است و این بر هیچ کسی پوشیده نیست و بر شما هم پوشیده نیست. در طی 9 ماه اول سال روان بودجه انکشافی دولت به طور متوسط کمتر است 30% تحقق یافته. آیا با همین وضعیت دولت افغانستان میتواند توقع کمک های بیشتر جامعه جهانی را مطالبه نماید، در حالی که از کمک های داده شده جاری هم نتوانستیم استفاده اعظمی نماییم؟ ما چه شیوه را اطمینان داشته باشیم که باز پولی که به کنفرانس بروکسل تعهد داده میشه واقعا بر مردم افغانستان و مستفیدین رده های اول برسه و در امور عرصه هایی که تعهد شده مصرف شود؟ د ولسی جرګې رئیس له حکومت او غوښتل چې په بروکسل کنفرانس کې د افغانستان بنسټیزو پروژو ته ډیر پام وکړي او د نړیوالو مرستې دې هم په همدې برخو کې ولګول شي. معدن و انرژي و آب و زراعت هیڅ چیز بسیار مهم و حیاتی برای مردم افغانستان هست. از زیرساختهای اقتصادی الحمدلله هیڅ بخش ما به شکل وافر و قوی در افغانستان به عنوان یک زیربنا مالکیت مردم افغانستان است که در اختیار خود داریم. په همدې حال کې د مالی وزیر وای افغان حکومت د بروکسل کنفرانس په پوره تیاری ورزی او په ټولو مسایلو د بحث لپاره بشپړ چمتووالی نیول شوی دی. سر زیربنای خود سرمایه گذاری میکنیم، سرمایه گذاری خارجی رو چطور جذب میکنیم، برای سکتور خصوصی شرایط چطور آماده میکنیم و سر منابع طبیعی خود چیکار میکنیم، سر زراعت چیکار انجام صورت میگیره، در موضوعات اقتصادی و حکومتداری خوب و در سکتور مالی و اصلاحاتی که ما وعده کردیم که کلش نهایتاً منجر به این میشه که این کارا چطور ما را آرام آرام به طرف خودکفایی میبره. دو سالی که گذشت به جامعه بین المللی بازگو میکنه و در عین زمان برای سالهای آینده چی داره بر افغانستان و بر خدمت به مردم افغانستان. ټاکل شوی د بروکسل کنفرانس پر راتلونکي اکتوبر میاشت کې ترسره شي چې په کې د اویا هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران او د دیرشو نړیوالو سازمانونو استازي هم ګډون کوي. د راستنیدونکو افغان کډوالو لپاره په پروان ولایت کې معیاري ښارګوټي جوړیږي. د کډوالو چارو وزارت وایي چې له پاکستان او ایران څخه د راستنیدونکو افغان کډوالو لپاره په کابل ولایتونو کې ځمکې په پام کې نیول شوي چې معیاري ښارګوټي به پکې جوړیږي او د یو مشخص میکانیزم پر اساس به راغلي کډوال پکې ځای پر ځای شي. دغه وزارت وایي چې له ګاونډیو هیوادونو څخه د افغان کډوالو د راستنیدو لړۍ د پخوا په پرتله خورا زیاته شوې او هر ورځ کابو 6000 کډوال هیواد ته راستنیږي. د کډوالو چارو وزارت له اړوندو نورو ادارو سره په همغږۍ د راستنیدونکو افغان کډوالو لپاره د هیواد په مختلفو ولایتونو کې د لومړي ځل لپاره معیاري ښارګوټي جوړوي. د راستنیدونکو افغان کډوالو لپاره د ښارګوټو د جوړولو چارې په لومړي پړاو کې له پروان ولایت څخه پیلېږي. چارواکي وایي چې د پروان په باریکاب کې د افغان کډوالو لپاره 15,000 نمرې په پام کې نیول شوي او ډېر ژر به یې د ښارګوټي د جوړولو عملي چارې پیل شي. د دغه ښارګوټي د جوړولو تړون د شنبې په ورځ پارک کې لاسلیک شو. د نننی محفل نه وروسته به موږ خپل عملي کار پیلوو او 14,000 نمرو لپاره موږ پوره آمادګي لرو. البته دغه پوره 14,000 عدد نه دی، بلکې په کابل کې د 50,000 لپاره په راتلونکي دوه کالو لپاره، په ننګرهار کې 10,000 لپاره په راتلونکي یو کال کې، او نورو ولایاتو لکه هرات او قندهار کې هم موږ خپل پلانونه عملي لرو. د باریکاب موضوع مو ولې اولویت ته راوستله؟ ځکه چې نقشه یې تکمیل شوې وه، بودجه موجود وه، عملي کار پیلېږي د سړکونو د اوبو په مطابق نقشه ای که وزارت شهرسازی دادن شهرک باریکاب به پروان 15,000 نمره را گنجایش داشته که تا کنون 13,371 نمره توزیع شده در اونجا و اونچه که باقی مانده 1,600 نمره با یک چند تا اضافی در اونجا هست
بقیهش کاملا توضیح شده. از مجموعه نمراتی که توضیح شده چیزی در حدود 7000ش یا خانه ساخته شده و مردم در اونجا سکونت میکنن. چارباکی وایی چه په کابل او یو شمیر نورو ولایتونو کې د راستنیدونکو کډوالو لپاره ځمکې په پام کې نیول شوي چې معیاري خارګوټي به پکې جوړیږي او د یو مشخص میکانیزم پر اساس به راغلي کډوال پکې ځای پر ځای شي. د کډوالو چارو وزارت وایي چې په تیرو دوو کلونو کې له پاکستان او ایران نه د افغان کډوالو د راستنیدو لړۍ په ورځ کې 15 تر 16 زرو کسانو ته رسیږي، خو تر راتلونکو میاشتو به دغه لړۍ 8 تر 10 زرو کسانو ته ورسیږي. علیرغم اینکه مشکلات امنیتی هنوز هم تا حدی در کشور است، ولی معاودت زیاد داریم. پیش از عید به صورت متوسط روزانه 4000 نفر عودت میکردند، فاقدین مدرک و واجدین مدرک. در روزهای عید کاهش پیدا کرده بود، یکی دو روز هیچ نبود. روز سوم عید ما 7 نفر عودت کننده داشتیم از پاکستان و به تدریج بالا رفت. دیروز باز هم به اون معیار 4000 حد متوسط خود رسانده. 4200 نفر دیروز ما عودت کننده داشتیم از جمهوری اسلامی پاکستان. د کډوالو چارو وزارت د شمیرو له مخې اوس مهال 2.2 میلیون افغانان په بهرنیو هیوادونو کې کډوال دي، چې له دې ډلې 2.6 میلیونه په پاکستان او کابو 1.5 میلیون یې په ایران کې ژوند کوي، خو په وروستیو میاشتو کې دغه کچه راکمه شوې. بیا هم ښه راغلاست. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان د سوریې د اوربند هوکړې د ځنډېدو له کبله په ملګرو ملتونو نیوکه وکړه. اردوغان ټینګار کوي چې له مشروع او مناسبو لارو د ترکیې د کړکېچ د حل په هڅو کې باید نوره یوه دقیقه هم ضایع نه شي. اردوغان زیاته کړې د آزادې سوریې پوځ چې امریکا یې د اسد د رژیم منځلارې مخالفین بولي، د سوریې په چارو کې د امریکا د لاسوهنو مخالفه ده. د ترکیې ولسمشر وایي دغه وسلوال ګمان کوي چې د سوریې کړکېچ د امریکا نامناسب چلند دغه پیچلي پړاو ته رسولی دی. د نیویارک پولیسو په دغه ښار کې د وړمې شپې د چاودنو په تړاو د یو مشکوک کس عکسونه خپاره کړي دي. پولیس وایي دغه کس احمد خان رحیمي نومیږي او ګمان کیږي چې افغان به وي. د نیویارک خروال ویلي دغه کس ښایي پر وسلو سنبال وي او د خلکو ژوند ته جدي ګواښ پېښ کړي. په نیویارک کې د وړمې شپې په چاودنه کې 9 کسان ټپیان شوي وه. د امریکا امنیتي سرچینو وړاندې اعلان کړی و چې د نیویارک ښار د چاودنو په تړاو 15 شکمن کسان نیولي دي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه، تاسو ته خبر.